وګوره دلته ما سره یو لوګو ده دا لوګو به څنګه ډیزاین صحیح دیو ډیزایننګ طریقہ کوم کا دای نه دا لوګو اچھا بیج لپاره مې او داسې وګورئ او بیج لپاره بس دا بیج باندې راوستای شي بس سایز یې کم پر بیج باندې راځي سایز زیات شي بس بینرو باندې لګولای شي خپل لوګو نه هر سکول خپل لوګو یې یې سر بینر دا څه فورو دي نه دا لوګو صرف خالی نوم ورته چینج کو وګوره دې څنګه because اول خو تاسو دا الیپس ټول غواړئ ګول دی کنه یس سر ګول لپاره به زه الیپس ټول کنټرول سره به ډرایو کوم دینه بعد وګوره شیفټ سره به دینه به کاپی باسي بس صحیح نه او دینه بعد رائټ کې کاپی باسي رائټ کوو کلیئر شو بیا وګوره صرف ټیکسټ کړل دی ها دا ګول ټیکسټ راوستل دي کنه یس سر ټیکسټ کړل دي say Total Institute of IT. صحیح شو دا ټیکسټ بل سورس ردی کې دا رجسټر میں سټریم راوستلې کنه REG یا دا چې راوستلې دا راوستلې ګوره سایز یې زیات کړی ځم 48 دا سایز کدی ځنه ور سټایل چینج کوي لکه زه دله یو سټایل ورکوم ایریل بلیک کوم باندې جاست بیا به دام سلیکټ کې او شفټ سره دا سرکل کاری کوم دا لکه دا لیکل او شفټ سره دا سرکل لکه دې سرکل نه ګډ شاپه راولم کنه دا سرکل به سلیکټ کړئ او را به شی ټیکسټ او دې ځنه فټ ټیکسټ ټو پارت کوم پات سلیکټ شو دې سره فټ شو وګوره دې اني ډیزاین دا ډیزاین شو کاری کنه او لګي لره کړه دې څنګه داسې فټ شو دې څنګه وګوره داسې تاوړې شروع کړه کاری کنه آپشنز دې څنګه تاوړې بل स्टाइल वाले जैसे समा नॉर्मल स्टाइल ठीक शो करना बलुगुरे नेक्स्ट दा शिनवारी एल देखना दारा वाला जैसे सिर्फ हुकुमा LIIT दैट इंस्टीट्यूट अगर मुखफफ होंगे ही करना LIIT Total Institute of Information Technology that should be or they have a style or kiddies in Arial Blake sugar da khuda se rawastali kana us da su khuda na taogi stedil tarawali da bilkul seedha raji da problem shta di par ogra da free hand tool bar off the free hand tool clear sho or shift sare da se drag de de shift sare be drag de de se pore kari kana dena baad ba shape tool ro de clear sho bia ba de mande double click ki aw da balan de das agar da text khuda se raudal di kana da bam da se kare ra aw da bam double click ki das clear sho कोई फिदी मान उस दार ऑफ लोगों दा पाद दिल तरह जो वाला मुझे दा LIIT देवन करा शिदास दा शिनवारी हिल को दा से दा शिफ्ट से वदान सेलेक्ट किया दा राबर शेड टेक्स्ट और फिट टेक्स्ट टू करेगा लोगों दा साइज लगोला ज्यादा करे जे ना और दा अरेंजमेंट ताश
ښکاري که نه Yes, sir. ټیک دی ښه اوس به ګوره دې باندې به رایټ کلیک کړي او دا به سیپریټ کړي ارینج ته به راشي دې ځای نه سیپریټ ارینج اینڈ دین سیپریټ نه که کار راشه ارینج ته او دې ځای نه سیپریټ Yes, sir. کله سیپریټ سره دا بیل شو دا بیل شو اوس ما دې ته ضرورت نشته به دا ډیلیټ کړم او صرف ما دې ته ضرورت دی دا ټیکس راوړه دلته کچ په سایډ ده ښکاري که نه Yes, sir. دا خو لږه ډیزاین کې خلک راولي که نه دا ټیکسټ Yes, sir. ما ډیزاین ولې داسې کټ کړ چې داسې راشي خیر شو Yes. دا شو بل زه سټارز راولم سټارز Yes, sir. سټارز دپاره به کنټرول F11 به پرس کنټرول F12 دا ریکارډینګ ये तो रिकॉर्डिंग बंदो ये स्टार्स Yes, sir. सही रहेगा ना जगह शेल से रिकॉर्डिंग बंदेगी हाँ Yes, sir. That's it. शॉर्टकट्स थी Yes, sir. तो सिर्फ गोरा कंट्रोल F11 अवल तो बस अगर सिर्फ ये उसो बुक्स की उदासीन रखते हैं उसो स्टाइल्स Yes, sir. दा बस